اللہ چی پی جندل کی گی نو فدری خبرو یا سلورو خبرو بانی دلہ معرفت حاصلی گی ڈٹولو نا اول خبر انسان چی خفلزان او پی جنی دس انسان خپل رب شی پی جندلے خپل اللہ شی پی جندلے چکلے یو انسان خپل زان پی جنی دے با اللہ سو پی جنی دٹولنا والا نئی لار دا اللہ دا مارے پتا و دا اللہ دا پوی اغدار چمنگ و تاسو خپل زان او پی جنو قرآن کریم کے رب العالمین فرمائی وفی انفسکم افلا تبصرون اے انسانا ستا پدے نفس کے ستا سو پدے نفسنو کے دا اللہ دا معرفت دیر دلائل شتر خلق چزان تقو گولے کا کل کماو تا خپل زان تا کی نستو او در خپل زان پا اندامونو کیم سوچ کاو پا در خپل زان کیم سوچ کاو چا اللہ منگا سنگا عجیبا مخلوق پیدا کلی زکا سلپ علماء بای وقوا مقولی و خبر کولا ویل بے من عرف نفسه فقد عرف ربه انسان چی خپل زانو پی جنی دا انسان اللہ پی جنی رکھو دویم دا معرفت دا اللہ دویم طریقہ یعنی منگ اللہ چی پی جنو دویم لارے دادا چی بی زد ما فی نفس کا زان تو سوچو کا پتا کہ چی کم صفتو ندی دا دے پا زد وانے با دا اللہ صفتو نئی لگ موتا سیو فانن یو وقت بدا سی رزی چی دا مقدس مکینا با ماو تازو خورب العالمین اغا نزی اغا نپنا کی پا غبانی صفت دا پنا نرازی لگ ماو تا دسی ہو چی زما استا علم کم دے دا رب العالمین علم اغا کی چرتا کمی نرازی لگ ماو تا ستڑی کی گو رب العالمین بان استڑے والے نرازی زما اوتا چی سوسی پتونی دی کہ ما اوتا زان تا سوچو کو ما اوتا روٹی تا محتاجی و رب العالمین روٹی نفری ما اوتا عبو تا محتاجی و رب العالمین عبو تا ما اوتا بانی خوب رازی رب العالمین بانی دوی ما دا زان سی پتونو تا اوگو را دا دی پزد بانی چی تا سوچو کو دا سی پتونا زریاد دا پی جاندلو دا رب العالمین دلگ دری ما خبرا ما اوتا چی اللہ پی جنو نو قرآن کریم اللہ دیل را لے گلے رے چما اتا پک اخپل رب او پی جنو لگ او دیو جنا چی تا قرآن گوری ہر زی کی کدا سی زوے ما چی قرآن دا اول نتر اخیر پوری ٹول دا دیر پارا رے چما اتا اخپل رب او پی جنو تری خبر کی شک نشتے دا اول نا چما اتا سورت پاتح شروع کو الحمدللہ بی اللہ سوک دے رب العالمین دے رحمان دے رحیم دے مالک دے دا معبود دے مستعان دے حادی دے دا طول قرآن دا اللہ دا پی جندلو ذریعہ دا حقل چی اخیر تا قرآن ورسی گی بی آموی قل اعوذ برب الفلق بی چی بل سورت ذکر کئی بی آموی قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس دو دریم طریقہ دا فی جاندلو دا اللہ سر چی ماو تا دا قرآن سر تعلقو ساتو لگ سلورم قوی ذریعہ اواغی تزنی علماء الطریقۃ الرئیسیہ ویلی دا دا طولنا چھوٹا طریقہ دا اللہ دا پی جاندلو دا اللہ نمون پی جاندل دا اللہ صفتون پی جاندل موتا چھ اللہ پی جنو
ما او تا با الله چی پی جنو د الله په نومونو باندې به ما او تا الله پی جنو د الله په کارونو باندې به الله پی جنو د الله په افعالو داغه په صفاتو به الله پی جنو چې الله ما او تا خو الله نشو لیدلی چې په دې طریقې وپی جنو زما او ستا په دې سترګو کې داسې صلاحیت نشته دی چې موږ الله وپی جنو په سترګو باندې او وینو په سترګو باندې پسبانے بے پیجنو دا اللہ نمون بیادا ہو دا اللہ سیپتون بیادا ہو دا اللہ اپعال بے ازدکون ہو دا دے پا طریقہ دا دیرے او قوی طریقہ دا ہو دا دے دا جنا قرآن ہر زے کی داخل اللہ پیجنے اللہ سنگ پیجنے اللہ چرے رب العالمین بے ویا ایوہ الناس عبودو ربکم رب پیجنے سوکرے اللذی خلقکم چتا سے پیدا کری